السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اڑو کے غوندے کلپ تمہارے دماغ شمان گورم ماں جو پس ٹائم میں نے وہ تو ډیر زیات میں سے وہ خاندل اور ډیر زیات وم خاندہ غورم کرکٹ کم وقت کے دور چو وغیرہ ترایات کو دتا سے ہم وہ گورے یا پھر ایک چائنی وسط خبر ہوگا. تاسو ویڈیو کلپ وکتو یقین وکړه چې ما په اولی ځل باندې وکتو نو ما ډېر زیاته مزه راکړه. خو ډېر خاندانه بعد بیا پسې لږ خپه هم شوم چېره داسې مې یو وخت و چې موږ به کرکټ وکړو نو دا روزانه به جګړه وه. په ټیپ باندې به جګړه وه, تا ټیپ کې روپۍ ورتلې, تا ټیپ کې روپۍ ورنکړې, تا بال راوړو, تا بال رانه وړو. نو زه خو په دې ویډیو پسې مې لاول ښه کافي وم خاندل, مطلب ډېر مزم ته واغېسته. خو هغه نه بعد بیا ډېر زیات خفه شوم په هغه تېر وخت پسې. خو وایي که به تېر عمر ارمان راشي نو څه پس د مرګه که جانان راشي نو څه په تېر عمر پسې بیا خله ډېر ارمان کې. د هغې نه مخکې ښه خبره دا ده چې یاره د کومې خبرې چې موقع چې د هغې خبرې نه موږ فایده واخلو, د هغې ټایم نه موږ فایده واخلو, په دې وجه چې بیا به داسې یو څیز پسې به ارمان کوو هغه به بیا په وخت نه راځي. د دې ویډیو مقصد مې دا و چې یار د عبرت دپاره دا ویډیو ما تاسو سره شیر کړه, تاسو سره مې شریکه کړه چې یار ما را په دې وړو کې ګندې ویډیو پسې کلپ پسې د ماشومانو په دې شور پسې د ماشومانو په دې کرکټ پسې دومره ارمان راغی. نو شاید وروسته بیا خامخا موږ کم سوچ کوو, بوډاګان شو کم سوچ به کوو چې یاره ځوانۍ کې مې دا کړی وي, هغه به مې کړی وي, دین کار به مې کړی وي, قرآن مجید به مې ویلی وي, سبق به مې ویلی وي. نن موقع ده, نن اوکې بیا به دې کرکټ دا وړوکې شانې کلپ چې دی دا ما د یو برت دپاره تاسو سره شیر کړو. دې په شان بیا به دې په شان ارمان کوو خو وخت به تیر وي. لہذا د ویډیو مقصد مې هم دا و چې داسې موقع داسې ټایم نن صبر ځان نه مضایع کوئ, دا وخت بیا بار بار نه راځي. دغه نوی ویډیو وه ملګرو سره شیر کړئ چې هغو ته هم سره سره عبرت والی. د بلې خپرونې پورې خپل کوربه ورلکه اجازه. الله پامان.